یو سړی د هغه سره د دو روپو صادر دی او حرام دی او بل سړی د امام ابو حنیفه رحم الله بشان دی په 1000 درهم باندې خطیب بغدادي تاریخ بغداد کې نقل کې په 1000 درهم ځان یو صادر اخیستره و اوس کما خده امام ابو حنیفه رحم الله خده عثمان بن عفان رضی الله عنه خره د دو روپو د حرام خور چې کوم ځای خنه دی بس مو آیا یو سړی سره چې کوم دی نو شل درې بس ما کور سره پاک ده او د یو سړی سره لس فوټ اور سره دی واغه حرام دی دا د شلو جریبو د سلو جریبو د زرو جریبو سړی د دې سړی نه بهتر دی دا سره دومره غټ مال ورته پاک کله بداسي او کله بداسي چې یو سړی سره بلګي روپۍ هغه به حلالي او ډیری به حرامي نو خبر هم دارا چې خوشي دنیا چې کوم دی دا ناجایز او حرام ده خه دنیا حلال ده او جایز ده دې کې څه پابندي نشته او دا تقسیم هم نشته دنیا کې دا مال چې کوي دا معیار د دې خبرې نه دی چې معیار د کمال دی لکه زموږ په سیاست کې دا معیار د کمال چې دی نو دا غټ مال او غټه غلا ده او دا پلان کې چې کوم دی د نکاح دومره کارخانې په دومره ټایم کې دروغ وي دا فیسبوک والا دا سوشل میډیا والا څه شي کارخانې وي د پلار او د نکاح او دا پاکستان وزیر اعظم شو دا هغې نه پسې پیسې ووري داسې ټیکې اخیستې دي که نه ته وایي پیسې څنګه راځي پاره ټیکه کې کمیشن دی پاره ټیکه کې نیمې روپۍ دي ما دې یو کس ویلی وایي ته صحیح ده پلانکې دي چې ښه سړی دی وایي چې کم شیز کې قسم دی کمی روډ کې د در کارخانې او د مل څه نه لګي که نه هغه روډ سره جوړېږي نه پیسې به دې ته رقوي د لسو روپو شی په شلو د شلو هغه سلو د سلو هغه په زر روپۍ لګوي دا هغه ځکې نه چې کومه دی 5000 بوجۍ سیمنټ راځي تا ته لیکل کې 5000 بوجۍ والتي راغلي 3000 بوجۍ دا ټول ډاکوان نه دي دا به کې نشته نور غره پیسې معیار د دې نه ده چې هر چا سره پیسې نشته دا ښه سړی نه دی او چا سره پیسې شته دا ښه سړی دی خو دا معیار هم نه دی چې سړی دی مالدار رہے ته دا ښه سړی نه دی نه دا خبره غلطه ډیر مالداران ښه سړی دي او ډیر غریبانان خوش سړی دي او ډیر غریبانان ښه خلک دي او ډیر مالدار خوش خلک دي دا تقسیم دی ډیر مالدار دنیا کې تیر شوی دي ټول دنیا حکمرانی کړې سلیمان علیہ السلام څومره مالدار او خسړی و لیکن بل طرف ته بزرګي پاری غریب دی او خسړی دی خسړیتوب د دنیا سره تعلق نه لري چې دنیا زیاتره نو دا خسړی دی او چې دنیا کمه ده نو دا خوش سړی دی.